یوارے لٹھول لوا کمارم کرے
دی پدی ملکی کدی ٹھولو قربانیو باوجود چی دا ملکی آزاد کری دی انگریزی سڑا لی دی دلتا آمریو تھوڑا ختم کری دی ہر دور کی سب دور کری دی دا دے کام نم نستا دا دے قومی صوبہ نستا دا دے وحدت نستا دا دے پر خپلق آور واک نستا او بیای اولو لکنو ایتا شہیدان کی پکرونا ایل اختلا وطن را رب دیکور کی طول وطنی کنوالا کی شارون ایوان اول کورون ایوان اول دا طول مش تاریخی کور افغانستان کنوالا کی او نن دا در پر در پرشتون دا سر او مال مسانی سر مقامق دی ایتو دا پرشتان پر سر او پر مال او پیزن دا سرپن کئی دا چول کوم دا وقت کی تحفظ نسنا اپرین دری پر منظور پشکون باندی چی دا دا سی کام چی غیر راوی اسکلا دا لشکری را تیار کی دا چول کامی یو کئی دا چول پر یو اللہ روان کی یو اللہ رای کا او دشمنی تاستا پگتا کئی او دشمنی را گیر کس باو رونو مگر رونو دا لمر رگنات گواری دا چو دوی گواری چی منظور یا گریبتار کی او یا لبیکار بان کی نو مشت پکار دا چی دا چون سارونا راوزو نرم شجی راوزو مردی تی جا جنو کو جلسی وکو ارتالو نوکو او رونو داسی با مجھگا اخبال عدب ترسا جو داسی نکیجی داوا دا کام چوک نمانی شیریت نمانی شنافتکار نمانی لائسنس نمانی سکول و اسپتال او نور انسانی اکو کی نمانی نو رونو پا داسی آلاتو کی دا کومی جگر دا دا ورش جنگ دی مر دیر قربانی کری دی او کامیابی امیدی کرے منظور با مجھدر کامیابی را کئی لکداد کافیلانو سرخیل راوانور دا والوار دی چید پرشتنو کافیل ونی ولسو او انشاءاللہ دا با پس ازار سا جی دیتا با عبرتناک سزا اور کولکا جی او دا استیماری ریاسات دا دی اسٹیبلشمنٹ دا دا واوری دا قوم یو محذب قوم دی پشتون افغان یو سیال قوم دی پر آمن قوم دی پر دی باندی دی تیرائی نکی دا دی حقوک دو منی دا دا منظور پشتون دا پی ٹی ایم مطالبات دا دا طول پشتون افغان مطالبات دی دیتا دا طول پاٹیانو امایتا سیل دی دیتا دا طول لسنو امایتا سیل دی او دا پر شاہ باندی نزی دا با مخبتی دا دا دوی خوش دا دا زور لا را آخی کدا من لا را آخی نو دا پیسالا با دوی کئی او زمش پیسالا با داوی ارنو چی چول با یو کیجو پا بیننگی کی پا غلامی کی لوش کرو کا او زیادہ پا کار دی چی دا جوانان را پور پسی دا چی زارن سنونو قربانی کری دی دا پتلون امو آخی او دا خپل روشان مستقبل دا خپل واق مستقبل دا سیال مستقبل چی دا قوم دا نور حکومنو سیال وی دا خپل وطن مالکی دا خپل قومی صبا فشتر خواوی دا جنگلونو دا دریابونو دا بجلگانو دا خزانو او دولتونو دا طول ملکیت دے کامی او دا قوم دا نوے زمانی مطابق تیار کی تعلیم افتائے کی ہنرمند ہے کی او پر خپل پور روزگار ور کی رونو وقت کم دی دا جہانی پر یو شیر بھی ختم تم وی دا غطور سپین جری دا غطور سپین جری دا غطاو تاو چند بھی تنا دا سریر سریر دا غٹ سرگے لہائی بطا دا کمخونا دا قوی پولا دی مکے
د پولاد مرمندونا دا جیجی خبری دزمری و آوازونا پسرونو کی شور دی پسینو کی توپانونا دا کجی و جی پکڑی با دا غسریس پینی توپی با یو اولاد سر یو کیجی یو چو جو گونا اولاد با با یو لوی توپان جوری جی دا حیوان دی دزمری و دا وطن بازا دیجی دا دگرس پشتنو لسنی دا پوینو کی وریجی پدرنائی एक ईरान के कराची बस टर्मिनल में एक बहुत बड़ा काफला है, उसको रोका गया है सिक्योरिटी गार्डों ने। बराए मेहरबानी।